السلام عليكم ورحمة الله. ده هذا جابي مسجد دار العلوم تعليم القرآن كوت ماڈل دغد داغی ویڈیو دا دیکھیے. الحمد للہ کم گنبد چمنگ جوڑو ناغم کمپلیٹ شو او دا 7200 اسکوئر فٹ حال دے پہ دیکھے او دیکھی کھڑکی دروازے سول دروازے لگے کھڑکی لگی دے او رنگ شروع دے پدے کی دو چیزوں ضرورت ہے. یو پدے کی پکی لگی صرف پدی جماعت کے نو پکی لگی لساتیا او دین علاوہ چکم اور سر بہر مکتبہ دا برانڈا دا داغی چغ اور سرا تقریباً مجموعی طور 16 پکی پاگی کی لگی. او دویم چی دین پدے کے دا قالین او دا کارپیٹ ضرورت ہے. نو کم ملگری چی پدے کی خواہش لری نو پکار دا چی دا موقع دا غین زائی نشی. کارپیٹ یا قالین دسی شاید ہے چی پدے باندے سجدہ کی گی او دا اگر چیز دے چی ڈاریک پی پدے بانی منس کی گی. کل کل زیم چیز ما وس کے دے نو پدے کے میں چانا دو یو روپی نو گفت دا با میں ٹول دا خپل جب پی پیسو کولے دکا چی اللہ تا پا وو اندامونو بانی سجدہ کی گی. تندے دے زنگونان دی خپی دی دولا سنے دی او دا ٹول ڈاریک پا مسلح باندے او پا جانماز باندے او قالین او کارپیٹ باندے لگی. چکم ملگری پا دے صدقے جاریہ کی شرکت کول غواړي حساب کې غستل غواړي یا دا ټول دغه غستل غواړي دا د غیره پر ډیره بهتره موقع ده. او زم چې دا تزاین شنو خوي. جزاکم الله خیره. ډیره مهرباني.